ریاست منتخب داری ماتی دا ریاست حکمرانی نمانی دا ریاست زمونگ واک نمانی دا ریاست زمونگ فیصله نمانی نمونگ دا ریاست نمانی دا توپک چا ور کرده دا توپک دا چا ده دا توپک دا چا ده دا توپک دا چا ده دا توپک برا تخیی دا دی توپک کارتوس بمرا تخیی دا دی توپک कुंडा बमरा तखे चिदा कम जाए जोर शुएदे पक्कम कारखाने की जोर शुएदे पक्कम लार रागले दे और पक्कम उपभुतान चरागले दे ताप पक्कम कारखाने की जोर शुएदी ताप पक्कम लार रागले दे बागलार सूप वालू दाईसाब किताब खुला पाते दे सुम्रा मेंगे जी बुरी कड़ी दाईसाब किताब खुला पाते सुम्रा खलगे तखूली دائی صاحب کتاب کھولا پاتے دے چھ سمرہ خلق دے دالا جہنے چلکلی دائی صاحب کتاب کھولا کام کئی خودی سرا دا اس چوپک مارے مخی خبر جوڑکا خبر دا جوڑکا ویچ دن تا روس راغلے دے اگی سر جہاد کو روس راغلے دے اگی سر جہاد کو پیچ روس لار نو بیوی امریکہ راغلے دا امریکی سر جہاد کو نو اس خنن روس تا نام رکشتا دا اس جہاد چھا سرکھا ہے دا اخرا تخائے دا اس جہاد کم زینر آگئے دا اس لد کم زینر آگئے ایک ریاست دو دستور نا منظور نا منظور بدخوری نا منظور بدخوری نا منظور اخوا برای تاوان نا منظور اخوا برای تاوان نا منظور حدفی وشنی نا منظور تو پکمارائے نا منظور دا سوک دی ملگر بازی ملگر دا خبرو کا چھ مونگا خونا روزگار غارو مونگا خونا وسائل غارو مونگا خونا کر غارو مونگا دا ہر سو غارو دا ہر سو واللہ کی ندی سواب سنگی اوستاز کی دا کپیدر اوستاز کتاب کتاب رس برازی واللہ کی ندی زمرد یوکانی رانی اوسی یوکانی ریسا پر سرکون گیر چی سنگا توڑی اور سنگا لٹکے دادی لٹ ماری صاحب درست رکھو دا دیگلی چی سنگا لٹکے اور سنگا وڑی دادی ورسر صاحب کتاب کم دا زمان جو بھو بچلی دا سنگا یو جرگا کھڑی دا ریاست سرا اور دا جرگی پا بنیاد ریاست تا مداکار حوالا کھڑی دے ریاست تا پیسی ورکو ریاست تا ٹیکس ورکو ریاست دا بیل خبر دا چی سرد دی ٹیکس دا سرد دی پیسو سرد دی کاروبارا دے دا غورو کارخانی ام چلی دے پاپم خرسی دے پیچولم خرسی دے دا خلق پہول دے سیمتم خرسی دے پینکونم خلاص کری دی سرد دی اور سرد دی چھے دا پا خرم کب زکڑی دا دا پا لاؤں کب زکڑی دا دا تیلو پا کونوں کب زکڑی دا دا پا کیسوں کب زکڑی دا دا پا سندون و دریابونوں کب زکڑی دا دا پا چینوں چنارونوں کب زکڑی دا دا طول چینی و چنارونے اس وزول سرد دی چھے دا عرص کئی نو دا ریاست دی امن دا ریاست دا تحافظ ذمہ دار دے دا خواست ندے زمونگا معایدہ پا دی بنیاد ولالا دا دا اولس معایدہ پا دی بنیاد ولالا دا دا دی کام دا جرگا پا دی بنیاد ولالا دا دا پختانو دا جرگا پا دی بنیاد ولالا دا چی دا ریاست با تحفظ ورکی دا لکلی را کری دی دا پا آرٹیکل نو کی لکلی را کری دی دا اگل لکلونا اولی اگل لکلونا دختی نمونگ با دا دخت ریوان کا لاس جو دا ریاست اور دا کما خبر دا چھے ترجمانی ہوئی امپورٹڈ ترجمان دا کم زینر آوستے امپورٹڈ ترجمان وہی مذاکرات شروعی امنا مان دے خیر خیریت دے مذاکرات شروعی امنا مان دے اور خیر خیریت دے یا بل سابقہ ترجمان سابقہ ترجمانی مخنی خبر مخنی خبر مخنی خبر یا بل دلتا سابقہ انہیں سے فرمائی چھ مونگبانی حملی کی گی زمد سر سرون سودا کی گی نتا خبا مونگوے کنا نچہ دا مونگوے نتا با کنزلی کولی دا وچ مونگوے دا وچ
چې مونږ دا خبره کوله چې د سرونو سودا شوې ده، مونږ چې دا خبره کوله چې اجرتي قاتلانو له ټوپکې په لاس ورکړي دي، چې مونږ دا خبره کوله چې دا قام ماتور غواړي، چې مونږ دا خبره کوله چې د دې قام په غرونو په چینو په بجلیو په ګیزو په اوبو په زمردو قبضه کول غواړي، چې مونږ دا وایې چې د دې قام په لارو ګدرو قبضه کول غواړي، نو تا به څه وایې؟ تا به وایې غدارې، تا به وایې ایجنټ یې، تا به وایې کافر یې، تا به وایې ډالرو باندې خرڅ شوې، ډالۍ دې اخېستې، تا به راته اوس ښایې چې دا ډالرې اوس څوک یې؟ ډېر ملګرو دا خبره وکړه، ډېر ملګرو دا خبره وکړه چې مونږ سیاسي خبره نه کوو، د امن او د جنگ نه زیات سیاسي کار بل کم یو دی. سیاسي شی د سوات ملګرو سیاسي شی، که خیر سیاسي وي داسې درته نه یم چې یو پاټۍ کې شامل شي که نه شي شامل، که خیر سیاسي وي، که خیر سیاسي وي، همدغه شان به راځي، همدغه شان به عزتۍ کېږي، همدغه شان به د کورونو عزتونه ماتوي، همدغه شان به تختولې کوي، همدغه شان به تخورۍ کوي، همدغه شان به هدفي وژنې کوي، همدغه شان به باتو اټۍ خلاصوي. که مونږ خیر سیاسي یو دا عمل به راسره کېږي. زه خواست کوم تاسو نه ریاست ته نه ریاست سره انصاف کتاب کو بشری کا ملګرو سیاسی شی د امن خبره سیاسی ده، د جنگ خبره سیاسی ده، او دا وګورئ د حکومتونو خبرې کوي، ما درته د ریاست خبرو کا او ما نه تا خبرو کا چې دلته خلکو له اوټ ورکوي، نو هغې نه بیا دا تپوس کوي چې کله به مونږ سخته راشي نو ته کم ځای ولاړې، ته کم ځای ولاړ، کم ځای راشه ولاړ، کم ځای د چا سره ولاړې، په کم صف کې ولاړې، دا به تپوس کوو، دا به یو بل نه تپوس کوو، دا به مونږ یو بل نه تپوس کوو چې کم صف کې ولاړې، کم صف کې ولاړې، ته کم صف کې ولاړې، ته د ټوپک مار صف کې ولاړې، ته د دهشتګرد صف کې ولاړې، ته د اجرتي قاتلانو صف کې ولاړې، ته د سړي خورو صف کې ولاړې، ته د ریاست د ټمر صف کې ولاړې، او زه خلکو سره ولاړې ما، زه د خلکو امن سره ولاړې ما، زه د خلکو ښه مستقبل سره ولاړې ما، زه د خلکو واک سره ولاړې ما، زه د خلکو اختیار سره ولاړې ما. خلکو وې دلته ملګرو، بعضې ملګرو دا خبر وکړه چې مونږ خو نه روزګار غواړو، مونږ خو نه وسایل غواړو، مونږ خو نه غر غواړو، مونږ دا هر څه غواړو، دا هر څه ولاکې د دې سواد سیند یو ساز کې درته پېژنم، یو ساز کتاب روز برازي ولاکې د دې زمرد یو کاڼې رانه یوسي، یو کاڼې د دې ساب درته رکوم، څنګه توړي او څنګه لوټکې د دې لوټ ما حساب در سره کوم، دا بجلی چې څنګه لوټکې او څنګه وړي د دې ور سره حساب کتاب کوم، دا زما د اوبو بجلی ده. ملګرو خوشحاله په دې ما، دا اخري خبره کومه، خوشحاله په دې ما چې نن د دې پښتونخوا د چمن نه راواله تر خیبره، د چترال نه راواله تر وزیرستانه، د پښتونخوا ټول ولس بیدار دی، د پښتونخوا ټول ولس راوتی دی، د پښتونخوا ټول ولس ولاړ دی، دغه ولاړ ولس، دغه بیدار ولس دا قامونه جوړوي، دا د قامونو روښان فکرۍ غاړې ته بوزي، روښانه سباون غاړې ته بوزي، او د ولس زور د خدای زور، د ولس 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 زور